مركزي وغرقا أن لهم جنات بيرفر جهن تمردي تجري من تحت الأنهار روان بيد الله لدهود أنا والي كل ما رجلكو أرقى تخرافي ورقش من تبين هذه جنتنا من سمات اليوم يوان رسنا دفاريري دخل دخلال دولي هذا الذي دا فمثل دعلمي هذا مثل الذي دا بشان دا غميري ورمض دا من قبل يا فرشو دا منتفقوا كدام هاي دا غمي ورا لو دو دنیا رشی فاقره سرس مشابات نیشتن دو دنیا ام دا دا آخره ما ام دا دیف جاری پا شکر گی لگه ام آیا سنی دا اخوان مجید نیو جمعه هادا بستل ردی دا پشان دارا میوی دا بزرگ زمین کارلو چرا گرشو رو دا بخواه پا دنیا این که آیا سا نار دوی آیا سان تی می می مالتا دوا اخوان مجید نی او تو بیهی متزاده هم هم دا چورکلو ایدی تا دا میوا متعادل امرن دنیا او نه به هم خوند دنیا رنگ و دک شادی مالتا و دک شادی کیلا و دا شادی خوند بدلی خوند بک شادی رکا اگر خوند منتا لیده نه به اولیده چرا نه به چرا سکری ولا انتیاز و آزم و طوحارا اده ده به دنیا پاک پاکی و دنیا بیبی و دی چلا به تره پر برای دو برستره کی نلا ودا د خدای چې خدای هغه سره په تور شي ا دې ستړې دې کوو چې خدای موږ یو بتاع راشي ا دې په دې یو پلی شي کله ما دې را نه زما دخه دا دې نیتلې په کله چې دې له کله دې له کله دې نیاشه دې نو دا څه دې خدای هغه سره په دې باندې باندې د جنت خدای ودا دې تور او تقوا ترکیني ناتو ناتو به خوان ترکیني وانتها خارجون اذیقا پر کمیشا قرآن تجکر خلی ناتی دارو خودم دکشان شینا ای پول خوندان غربات وقتی روی لکتر جنت لخودم شام ولی خبر شکن اچه نا کوئی نا انپرگی نو انپرگ دارا گا کاری چی خواد کور دو یر نیسی آتے ہیں البشارت دارنگی دا بشارتون دا تدا بانی دی لگا تو انہم آر نمبر 32 کے جو دیشم کے یو سال 141 کے دکتور نار وہ نہیں کے سو انہیو آر نمبر پر پر کے دنیا دنیا بشارت ہے سو اکاب آر نمبر دیشم کے سو دکو اثر کے بشارت ہے چی مال لگو او دارو کا دشمن اللہ تبا کی او اللہ کا قرآن کو بشارت دارت ہے سو تتھا کے آر نمبر 1 کے سورة الانفال آتا وردس کے سورة بقرآن بلو فجر سوشن علیب لامل سے جنگل رسم کے تو چاہا یو سر جو رسم کے کل پورت ہو تو بشارت بان رہا ہوگی لیکن سورة دبیر ہو سورة فتحہ وغیرہ شپاگم تو رومون جہاں تسلی کل جو سرے مطلب بیان کی او خالق یونم ہونی او کندر وینار شروع شي بیا بل الله ته خبر راځي ته قران کې د تا کله د ګول په اړه شروع شي کله ترو د قران نه کله په ماشانه کله په ماشانه نه الله دې ته خبر کوي ته قران کې لکه ته په هم سي دا ورو ته ورتي سره راځه لکه کوي یاري ګمو ما کله صحیح سنشته اس نشي کوله ان الذين قالوا ربنا الله بیشک آتا ہے چیئے رضوان کا لما مشکل کجا نما داتا آتما غوث یا اللہ دے نما دے خیر حساب مالک یا اللہ دے سو مستقارون بیتر کلک دو بری مطلع لار مخالف شر قوم مخالف شر ملا مخالف شر پیر مخالف شر بادشاہ مخالف شر دو مرک خطوا خود ایک لک دو رہا دے تو مطلع مانو گران ہم دا کمدی کی دیئے دو گران کارنے بیا کلک دو رہا تو تتنظر دو لے ململائکان را کوتی پریمان ملائکی ویدہ اللہ تخابو میں مخمخ میرے گئی خیر ہی دفع نشکوڑے ولا تابو مخم جلی اقدار را خطا سے قرآن جدا سے روح جدا سے قوم جدا سے تھی واجب رب جنہ سے واقعی جن جنتی لتی عزیز رب جنتا آبانا کن تم تو آبو اتا تلو اس کو لشی نحن اولی ترقی اتائی نحن اولی اغرب حیاتی دنیا مقدستان ساکی بجوند دنیا کے وفی الاخر فاقرت کے ولو فيها ما تشتهي انفسكم اتانا في الجنة في عالم في غوار الصابرين ركش ترى هي بتاري
پر اگر تیا ما تردارم اتا لگو جانت کے آرین تاتی پخدی وانلا واری نزلا من غفور رحیم بلوانو لگو جانت کے آرین تجاہنو بخور دمی ربا آرین دل المشادش پگم رومو دمان وقت رومو جانتا التحجیر ما ترین تحجیر ما ترین بہادری ورکو یہ مطلب بیان کمی آ رہی گا لیکن انبیاء آپ نے رکھا تھا تو گوئی والسم سفارہ ابراہیم علیہ السلام کی اور پکڑ دو قالو رہی ہر روز ہر رکو اوچ عزیز اللہ وقت وانسرو آلیاتا کمان اندار غلق پر اجترانو ان کنتم فائلین تجھل کا ذا کار کنی دوستہ سبی قلنا انہوں یا نار کوری اور شاہ بردن یخ و سلام علیہ ابراہیم ابرادر ابراہیم دانے سے زیادت یخ نشے تو دا کار تو سبی رہا کہ کون تھا جو بول دی اللہ جو بخور یخ وما صاحب آزاد ہم یخ کر یا ری وما اکمان شو سب ستا وان باوکے تب سو تم آگر برا تمر ستا سا نا وش پیتا قالوا إليه إن
الذين أتتاني وأصابتهم قلوبهم كالجرذين الذين مصيبتهم منك وجه إنا لله بشرهم بها الله وإنا إلاجهم أبيضهم الله توفصلين في ذرات بسيطة قال الله وعلى رسول نولائك عليهم كرات ربهم دا كبان قبيبان شاباسي بي دا تربوه بينا الله دا فريمون صلوات دا خلق الدصابه الدصابه اكرام سفاده صلوات صلو الله ولي دي آغة كاروخة ترمبران ورحمة ربان سياء ولكن يومتهم دا كبان سيلا فاروان دي دا كلك خبر دي داري أتبت رموجنا ربط القرب ربط طلوطي الله والله يقول الله كل تقريبنا زياد شيء نبيا بطالة على الله مضبوط كي بيا بطبط طروانة لدي أول كي بطلاك بتقريبي لكن بيا بطقريبني لك سور دكات ورأي بورجورة في نصمة فارة الله والله مضبوط كي بيا بطلاك ونعمل ورمضنا لا قلوبهم أبطال قلوبهم قلوبهم إذ أصحابك إذ قالوا قلوبهم قلوبهم ربنا رب سماته آل ربنا رب أرضان أزمان قلوبهم لأن ندعو من دون إلهان چري چري دعوت قلوبهم لأن أجت روان قلوب عملت لقد قلنا يقن قلوبهم من دون رب بدأت شرطة زيادة خبر قال الله بانده دعو سور قصد قلوبهم سور قصد آيات نمبر 10 ربط الله مضبوط کی تکلک شنو لیکن اس دا کر رو مضبوط ہو جارے اللہ کر رہے اور وہ تکلکی گئے نمجاہ تو جو دا اللہ اقدار زن تھا آیت نمبر لسم واردہم وار موسیٰ رضان چا اللہ تو یہ ایک مون تولا یہ زندگ کی واچ ہوئی غرم بنے ہمتا نرو والا اللہ کلک کر جائے بہن تھی واردہم فوالغنی موسیٰ فارغان اوزر دے گئے اڑو تو مور دے موسیٰ رضان کلک کر فارغان کلک فارغ من كل شيء إلا من موسى إن قالت يقول قريب ودا في دي داموري لكن دي دي كي ظهار كي بري بچه چه آئے بچه مروكشت آئے بچه مروكشت لو لا ربنا لا قلبيا كجرم پتائن ولا جو لوري پرباني الله الله مضبوط کا لتاكونا من مومين دي با چجلے چھتا فزياد سكين كون كون رب تنفر نهم رموز ادخال الهي ادخال الهي يعني يو واكر وانا فاغر واكر كي دا زلطان راشي كي دا غير مخ رسو تطالب مخ كاردانا تواجي دا بغشينا لأن صورت ان كموتو برين آد نمبر چودا شلوة في بارا آب نمبر سطر اتانا بایدوانی فان وقت شروع را آب نمبر فان دا آب نمبر سول آنا نو دا دو آیتون تیوری چی سطر سول آو سطر نو آب نمبر تار من بیاتر آب نمبر تیس پر دا ادخال الهی دی وان تو کذبو دا ادخال الهی دا تصمیح بیت فان وقت منگا تارا آب جانتا تذبیب کو گمارو پیغمبر نفقد قذب قبلك قبلكم يقول تقديم قول بيغمبران موتن مكستا سمان وما على رسول الله البلعان عريشة بيغمبر ماني مدر رسول الله على الكتاب دو سغار ادخاله ترى آيات نمر تيسا وولا كنو وبيغة دوغان وصان دا آيات نمر چوز نواقع شروع شو فما كان جواب قومي نو جواب قومي بيغمبر اسلا وو جواب فما كان جواب قومي نو جواب قومي بيغمبر اسلا مدر را چوز اكتنو وفرقو دا من کرا شتوا یا تنی بلا ادخال الہی لسم در رموجنا على حسابی سالنا کلا کلا قرآن کریم مسئلہ واضح کئی بھی مثال یہ دا اس بات دا مسئلہ ہے اس بات دا مقاضع ارمان دا کئی پر دلائل بانے اگر پسو دلائل دے دلائل او حال حلق او کلا کلا وضاحت کئی بھی مثال پر مثال پر اس بات نکی گی بعد غرب مثالوں مانا اس بات کئی اس بات مثال نکی گی پھر اس بات بانی وضاحت کی الممثل بلا مثال عربی کالفرد بلا رجان
خبر دیو کو مثال دی پیش نکم نو دا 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 لکا اصل دا جواگی نیشتا او ناکت بلالی جان بلا یا اوخ دے او دا اغا موار نیشتا بلا زمان دو دارنگی خبر چون با بی دکا که خلق سو کس بی یا دا دا خلق یا دیر زکیوی ای دا سن خبر دی او دا نومانی بعض دا سی چای شکیوی او تا بی اکنی دلیل پیش کاتا بگر اکنی دلیل پیش کاتا بعض دا مگر اکنی دلیل منو من تا بلد او از یا مخی چا کریا اتا بگر اکنی دلیل پیش کاتا بعض دا سی چای دا من تا جا اللہ پا قرار تا بگر دلیل وحی پیش کاتا نبارد دلی اقلی نقلی وحی نبویی نایتا مثال پیش کرد داغا دل کو غبی لال خلقی کردوری نایتا بیا مثال پیش کرد تو علم مصر بلا مثال چی خبر ہوتی و مثال پیش نشی نو کرتا رکھ بلا جان داغا دل لکر و اصد داغا واضح نشی واضح نشی پارمان سیبا تاکہ تو پر بکارا کی مثال نو گوری آت نو سترہ اتارا انیس بیر دا سگو رہا تو نو مثال نو دی تاکہ پار دا قرآن اده ممکن دو قرآن دو داد نفار دی دو مثال بیان بیانون که دو قرآن اده ممکن دو قرآن مثال ندو دی ممکن دو قسمانی یو آغل دکا بجا و اینو مانو دای مثال دیو رو آغل سربیانه یو آغل جی مانو لیو پا خلیم اللہ منافقان لیکن پڑکی نمانی دای مثال بیانه دو روار سا مطالون کا مطالون لیوز مطالون کا مطالون لیوز تغرم آران مثال ممکن انہوں پر انکار کے اور مثال ساتھ میں ہم کہا مسئلہ ہی کشاندارہ سیئے ایک توقع بنانا چی بلے کوئے ہو اول تا خلق ناسو لگر مکی والا مثال دے خلق کی ارے کو انہوں نے کہا رائے اللہ رائے رہے گا ترماؤں کا دو قرآن تو فلما جار ما حلو ارگر چراؤں کا دے دیو جو کیا دے دی سرینا یہ رائے کیا پتہ ہے چھو طور بہت سپین گے ابھی خلق دا غیر فائدو آنا ترماما بلکہ خلاف جو گا زادہ اللہ دو دورو ہم مبوک لا اللہ رمان لینا برات مدین کلا و ترکو بھی دو دواتے دالتے ہو اپنے غلو لوگ کو تیارو کیچ دے نہیں گی یا ایک وقت دو تیارو ترکو میں سادہ تو چرنا و ترالا تیاری شو تب جا سب تیار شو تھا و سن من بک منامین فر رام جو دائیو مثال ہو دائیو مکی و رو دائیو مثال دارا چاہرے کیلئے تو قرآن بیان شیئے و دیان قرآن اغلان دی خط دن نبی بیان لتا ہے لگ بار دن بیان درسوں میں ختم کی تا دائی مثال دے اور دو مثال سے درس نہ پر دی لیکن مدینہ او کا صحیح بنی یا مثال ممکن ہو پشاند باران وارو دن نے سماج اوبر ہوئی پھر دو مادم بلے کی کیا رہے شکو کو شباب دخل کو اور آنو بلے گر گر کنو اگر اگر جواجر اتفیفہ اور برکو بلے کی ملکنا لگا فائدہ یہ جالو نا صاحب ہوں کہ یہ دکھو تو سرنا پر کی آزاری بکر ہو دنوں کی یہ قرآن بہت دے گا ہم پر ہونا بان کی میرا سواہ کے روحے اکان درنا دیر دمار نا یہ بندن بارے زمان کا بڑی دیار نشی تو پڑی ترکے دے بچی کا کالا دیار بیدی دیار ہوئے دے بارنا تو دک کرنے دے بچ کی دے فنی چھوڑ دار ہے تباہ کرنا تو قرآن نے اس کو ہونا بان پر اثر ویلان دیکھے والا محیطوں میں کاردہ بھی سالو دارے مثالوں دا پر بیانی لگا تو زیان کبھو تو گوئی دام دا مشرکان مثال پیش کری کہ مشرکان دا اولیاء نیولی لی تیری سب ستا ہے مطلب دینا تخلیم اندو اللہ اولیاء سیتا دا کسانو چیلی ورم مطلب دین تحلیل من دولا من دولا اولیاء صفت دار کتان کیوینو بید اللہ نمہ بزداران اولیاء وہ اولیاء دا بزداران حقیقت کے بڑے اولیاء بھی ہوئی کنا اگر بوتا کی دا بوتا نو کے پر دی تو دا اولیاء شکلی نو لگے نے بوتا کیوں کو نن سبا بوتا نو جو ہوئی نن خبر جو ہوئی کم اصل آن کا بول پشانی جولا کی دی دا مشرک پشانی جولا کی دی ایک طرح حضرت بیتن جو کیا جولا گئے گا لکور کا بچاو جولا گئے گا اکور خوشاری سی دا اکور پر تارو نہیں کنا نہ تو باران نہ بچ کر گئی نہ تو سیدھے نہ بچ کر گئی نہ تو یخنے نہ بچ کر گئی بلکہ الٹا کا ملے پر دام شی چیدے تختی دے وقت پر خوبدی دے چرمخیر تختی تختی دے شی دی لیکن اکور کور تھا ہے کہ ان خلیبات تک چرمخیر تک چوئی کری
دارن مشرق جوانا بيولي بابا باكا بابا كده مرشي تباشي بابا بدكو مرشي كرم بسيبار دا كتان كميني ورم بيرالان مدقاران كما غلان كو بيبشاني جولا بيدي اتخلق بيتان يجور كران جو بيرالان كو دا جولا كي دبچا وإن أنا بيت يكون كمدير كورنا خام حقود جولا بيدي هيد بفاقين دا كان هيد بابا نيو دا اس فائدة دي شورت والمد نقصان دي رأى لو كان يعلم كاتب كوبي دارن كلا كان القران ده كان مثال في سوره حشر بيقول حشر اتى توفارا آيات نمبر 22 القران ده فارا القران ده عظمة الشان ثابت ولا فارا لو انزلنا القران تكرار كلام دا قران على جبل في الغرب عندي غرب القران مكلف كل شيء غرب كيف يا بالك لرا يلو خام خاتا لدلو دا غرب خاشان يريدون كده اللانا متصدعان في بيتو ريكن جيدون كي من خاشة الله ديال دا اللانا يا غرب انا شو جيد وكو بكو القران خلاف دي نوكره آتو يكيزو كده انسان يو شكيتو تنجوز كي يشكيتو كده انسان آتو سورة خلاف كي يريكنا تانو فايا غرب خو كاغبا نادي شغل في عمل كده غرب وتلك الأمثال إذا مثالا لنذوبها بأنهم دا مثالا لنذوب هذا الخلق خامغا لعلم خامغا دي يتفكر صوتك دا مثالا إذا صار في يومك وانسو في نفس آيات دبر چوبی سو لجنیا مثال پر اسپر جنیا بیر جرامتی بے صداتی وانسو في حدید آيات دبر بیس آئے گا جنیا جرامتی تو اسے آج کوا دبر سو مثال پر آيات دبر چونا چیزا برت آواز کئی دغه مثال غواره را مله شوې ځوان وای پر نمبر 13 آیت نمبر 14 پیزه دلال ذکر کی پیزه وکړي پیزه کې په دلیو خالق دې کل شی هو الله دې عالم دې کل شی هو الله دې حافظ دې کل شی هو الله تغر متصرف دې کل شی هو الله او پیزه نو كل ما تنقطع من له دعوة الحق دعوة تفريق له دعوة الحق خاص يا الله لا تغدى لائق يا الله مدد يا الله مدد دعنا كم روانا له دعوة الحق خاص يا الله لا تغدى لائق يا الله مدد يا الله مدد يا رسول مددنا والذين قلت مثال بيكي دا غشر يا الله نبي قلت شاكا واسكي والذين يدعون من دونهم عدبا شرامات كي جدا الله ننور او يارا ماتكي فرقية ماتكي في غمران تجاه رسول الله مرد ولا تجيب اللهم قبل تياني شكو دولة تشيشيهم إلا كمدر من سالي دير كباتكا فيه وشان دون دوزي بلا سنهم إلا الما تتردوهم ليبو غفاو ديبا سورتي جدو خليفة داو برس باوات وما هو ببالجي نيزا عبرة تجيب جدو خليفة داو باوات بها لکه کوم چې دی او د واخلو دا څه او د واخلو دا او د وګړه کړی شي دا د کړه به چې تیم بابا را ما شي کا کا دې را ما شي لو ځان را ما شي نشي ولی او باوري دا د دیوري دمه د وګړو پیل شي چې راځي د نو پیل شي بل فرات ختم شي دي و ما دعا الكافرين في ضرب المثال چې بل دا واخلو مثال دی د دې د لکلي باندې چې وګړو د واخلو فراسه وبني سيدنا بابا مشرف وما دعا الكافر نوچنا الكافر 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 هذا تابع جبل چا تواز کی مگر بمورا دا چلے بمورا ہے دا یہ وہ سب ہے ربو جنا یا دے اصطلاحات دا قرآن ہا القصص قصة القرآن دا قرآن واقعات قرآن کے موسیٰ کا واقعہ 130 بار رہا گیا دا جدہ جا فائدو دا پانی دے وہاں کا واقعہ دیر دا کرا رہا گیا جدہ جا فائدو دا تو دو علیہ السلام واقعہ دیر دا مکی لگا کرت معادث یا ودیس سرو پیجو دا رشبت دا رہا تھی دی ار رہا جدہ جا مسئلت مستمت کئی دا کرنے گے قرآن کی واقعہ جدہ جا دا آدم علیہ السلام واقعہ وہ دا رہا گیا قرآن کے دا انگلیس ار رہا جدہ جا فائدو دا عرب کے یہ عرب تھے اس پر مصر کے عرب تھے محمد ابن احمد الادعی
کتاب دعوت الرسول په دې کېشته نه کېشته هغه لیکي چې پیغمبرانو په واقعاتو قرآن کې څنګه دي کم نه کم پنځوس پاینې کم نه کم پنځوس پاینې ادا موږ ان شاء الله تر دې عرب ار نمبر اون ته ګلان دی چې تعالی دې کړو کو ته دوه کړو د لومړي نه العقبات عقبات سته د تکلیفونو غونډه دا امتحانات دي د پاره کله کېدو دا ټریننګ دی لکه د جهاد ټریننګ چې کوم دی هغه په لوښي پتون دی او یا د میدان جهاد ټریننګ وایي او یا د میدان د تطبیق ټریننګ دی ابو تور ته څو ګامان کلیګرام واسي دا وګورم ابو تور ته نو راتو کبال بتر شپه غوړې د نن کبال ته قاعده مستمره دي ګرته یعنی همیشه به داسې وي همیشه به داسې د دې هغه ځان روان تر مدې ځان مدې ځان روان تر کنه خدا به شانتي کله بیان کې داسې وکی وي ورته ځای ورته نو دا د نور باندې خبره چې چې لار شو کوم قران زکو او په خپل علاقه دي ګان شروع دي تعالی براسي انا کړه ته ګورم نو یو ورو بابا مشر دا مدار علی امی سره له مې شتاوی انا ته ته بودا شو ولی چی ولی بالا جی دا ما سلی خوی اتی سنده دیگری مولا تا دا ما سلی خو اغلی علم رنگ نی کری و خیلی دیگری و شکر رنگ بای خلی رنگ شا خدر نی دی اگل پا دیگری دی و شکر چی زر بی اهل ما خلی اگر بای بای خیلی دیشی چی اگل پا دیگری ولتدا خبر کې پلاټي ملانه کوي خام دا ته جواب مرد علي صلى الله عليه وسلم انشاء الله دا ته جواب انا دي الله خو به کو تعبیر او معنی او شکر دې الله تعبیر کوم خبا وایي ما ته نه خو بلا تکړه دا دې دې دي دا مرا کبا دا مختار دا مو سره مختصر معنا بیا تفصیل کې کوي ان شاء الله دا ما کبا دا ورپټ پم کې دا بیا وسوره دا بیا یو ورځ دا رسول شکر کې دی ورته پته تا د مې له په بلغه بطل نشته دا هم ته له ذکر نه وکړایو په ټول عام اذکر کې بیا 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 نه ونه باب ته واو راځي کار وکړه ته دا کرنګ بیا نو په له با ته واو نه راځي با دا کرنګ بیا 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 نه ونه دلال د توحید او د تطبیق په دونی دی دی دا چې کار شي لار ولتا دی یو کړه پلان کې بل ما ته نشته دا ما ته و الله کې بیا بیا بیان کړي چې بېمانه معلوم شي چې په چا دا مطلب دی د مې ما باندې بدل نه مې دا تر خبرې کولو امکان ورته لا بیا لا ته دا وایې بیا مجرمانه دی دا ته مجرم لا دې بیا نه راځي بیا به دې ته په کال نه بار راځي بیا به دې راځي دغه څه خبرې دي آډ نمبر 102 خبرې دي 105 سره درې ماکه 105 کې بیا ور بلګي چې بیا راځي دا د وایي هلکه چاره دا متل زده کړه دا متل د توخی ته ورته وایه نه بیا پلان کي که دا وي ګلبار کهدن به شروع کړي ګلبار دی نه استاد یې پرونه خو الله وایي هر نور څوکې د جوړ ګوره وکهدایدن فرضونه واتم د کرنګي بیا بیا بیانوږه دلاله توي ولیقولو درستا هدې پاره چې وایي دا ممکن درستا ممن تعلمته چا نه زده کړي نه خطاب ما ته مجرم دي نو کاذب به شروع کی تا
پلار مشر درستا نیا مشر درستا پر امدیو دیگلی تو با کردن نکی خواد تار جواب درکی ایک سواد کے وَلَا تَذَبُوا لَمِينَ لِلَمِينَ جِلِ اللَّهَ او کردن نکوا تکانچے افاد کئی نیجا اللہ آنا تو با کردن نکی تو بس تار جواب یادا ہے با عزیز پر خلی دکل سے با دس کردن ایسان پیجوی بکر ہے دے بھائی با کردن نکا در پیزان دوتا نوی داستا درما کبارا طریق پاس اللہ و سلام ما قال لك سخطه ليك بالمديان يا ولي مناظري مكان عاد من سيداره وقولي اتني في بار الجامعه فديك مليان مراجي علوي مناظره بجوء الجيدا شو شهر بي فديك يا الله كامي وكذار بالجامعة دي تقول لنا عقبات ستة لابد دي تقول لنا بدا هذا شديستا وكذار بالجامعة لكل نبي عدو الشاتي والإنجابين لك دنج تعجيبنا دقائم قردولون رفال الله نبي بشمان شيطانان لإنسانان جناتو إنسانان لقرون شيطاناني سلام قابل بكت أو جنات الفريار بواني يوهي باينا بالين وطفيجي جو واحد ما دو صديقا أرد واحد يوم عنه وطفيجي بالين بابا جو خبا قول بروا ملما خبره كمقدار خبر جو بدوكي چمکدار خبر پدار باندې خدا بازاری د قران او سنت خبرې اپکه نو ضروري ولا شعر بكم ما قالون فضل انتم وتقيل قد الذين امنوا بالاخره والذين تقوموا من ما مترفون دي ولا تشي يو كتاب او كتاب دي عمر كتاب کرولي چې کوم جس نشینت بر قبر مردا بدان ما ده چې چنچر په قبر کینو په بابا ته قبر یې چنچر وک چنچر چی مرگا بگو دیر اندر کتاب کیا چی ما بابا تخکاری بابا تخکاری نبیا پا دی کپرو با نظر نیگی چی اگر کور در لام در جو بزن لام نرک چرچا و سنچا پر نر امادا وادا چاہی دی دو بابا دیس دی وادا فو یوسف گزالی کنی دی چی منجور پا دو موجودین اجمیری پا کبر کے منجور یوسف گزال آدمی کنی دی یاد آگے جو آتا ہے تشکل نامہ کے ابو الحسن دائری پروسی کنجیس نشین ادبار کر رہا دا بسا جو ابو نے انشاءاللہ دا مانا دا کو دا درے ماں خبرا نتبہ افاقیر اللہ بھائی تبہ اللہ کتاب راوال ہے داغین او دائی رس شروع کی چاہی کہ میں کدی غلط پیشکی کی مرحیلی ہو سنیشتے بابا راہس یا بابا ریدی نتبہ دا قرآن نام قرآن نوچک دیا سے آئے خلقہ دا کتاب مانے و بچاو و ادین چی سوی دی قرآن افیو تکنی ہوگی اگر تو دی قرآن ادین کی بیان کن ابا غیر اللہ تیر حاکر مانا ابا غیر دارمانا او در حمد رب تیر لکن کے او حالا جدا اللہ را لے گئے تاتا کتاب واضح پوزن دی ایمان دانے دیکھ دی ایمان خبری در کتابوں کی نشتی وہاں در خب کتابوں دی نو تب آتا دی قرآن دلال شوئی گی تو دا تختی بگا انشاءاللہ تفصیل بگا دارال کرو دا سلوم آقابا دل پیزم آقابا اُس بستا دا مرد بمدس کری آب نمائی سوتیس کری اور جو ہے پر مناظر ہم کمزور انشا اور کمزور تیزی میں آرائی سے مرد کو پیسے بتاور میں وقت آرگن جاننا بھی بولی قریتن اکابر مجرین دار کرو اب پر اس طرح کی میں شیخ رہا مانا تم سمجھ شیئی ہے قاتلانا من تو پتلے جمع سر بسر شیئی من تو اندازم لگی سر مخل سنگی رہا بھی شکر ہے وقدار ان جاننا بھی کوئی لکھا رہتے ہیں لگا من کن کے بس پر گردر تم گوری اللہ گوری حبیر بن جاتا ہم دکرنگی گردیگل میں پروکلی کی اکار رہا مجرمی ہے مچراندہ مجرمی ہے لیم کرو بھی ہے دیو پر چی تدبیر بڑے کی خلاف جات کر تو دیو رجو امان کرو بھی تدبیری چی کوئی دی تدبیری دیو رہا اکبر گاہ ترزان پر شرم ہے امان جو آدھے کی شعور کی صدا فیضم آکار سارے مرد بردر بردر شعور قرآن گاہ اوقات را جل جاو دے شیخ وطلو دے نیجیر آتنا شابہ دائی تھا مخلوانو اویدی والا اویدی دما آنے ماتے چاہتا ماتے شامنطور تھا ایمان کسان دے سالو ایتا شامنطور دائی ایمان اتا چوا دے ایتا شامنطور غاٹی اتا اندری دے اول دائی پکسی وقتی ہو چاہتا دے ایمان اتا ایتا بس پاکتور دے یہ خان مولان سے تاوی آن اقبل اتحادات تے کئی ایمان اتا چوا دے ای پروس کا من راغلی و من دا لذر پا غزی دا اتیا کارمہ کی خبر آئی او لذر دا تلک لس لا کنم زیادہ ہیں
پلاس زرہ بانا واقعی خرد ارد اکیزا دے منگا تیسی اگر سے راگلو دشکی مشیر بانسو یا پر جوار کے منگا ناسو دے درسو انگی سے پڑی باس کر پتا بلا خلق لگی انگی جو دے کر درس لاسی گنا جو دے کور تردین بیا پلا رہے ہیں مرکو ویدا واقعی صورت لیا گا اگر صورت انگی دیر خاند راکا ویدما بلنی لیے چلے پتا ہوں مرول سارے پر بڑی خکر بیان نہیں کہی دے اگر وطای چلی چی پیسی اگر سی دی زما پیسی اگر سی دا سجا دمنا داغوی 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 بل دیمال گری چی کتے ویلی ارتاونا میدو پا جم شو ما دوارا غلی کر ما سی پی پی مونا دے چی ہو آگا تا بایتی مخ کلی ما تو امنا سا پیسی اگر نشو گفتے نی منگا را دی وہ نمت پتا لگے چی اسی دیر دوارا مکای چاہ روار پیلی آدھو دوایا ویدیاران پنی چی مر لی جن شیخ پتا ہوئی اوی پروس کا چاہ با چاہ منی کرو چاہ بچ کرو یا اللہ یہ بیاغ اللہ نے ایسا یا غر شیخ قرآن آتا ہے تنفیر دے دی دینا تنفیر دتا ہوں پلا ربانے تو پلا ربانے شیخ ما جا کر ذکر اسکار کر رہا ہوں اور دیکھ یو کسوی یہ چی گنا فلی آوی جو کتا ہوں پر تو پک ہوتا ہوں آدھے پروس آدھا دی شروع پر یا لئے تس کے یہ بلا دی کئی اور دی غر گانا تالا اشتیارو ما خامے ہوا اور ایسا پر ذکر دو مائن چی چو دشمنا پر یو بلیا بچا رخکاریا ہی سر رہی ہوں تو جو بادرہ خواہ رہا ہے تو جو بادرہ خواہ رہا ہے میں اس کے لئے منگا ہے دو دیدی ہے تجبیر ادیرہ خواہ رہا ہے جو اولیر مچیا لے گا نہیں کہ موقع دن دشیر ران سخرو عمر خان کاکا کہ ماں تے یا لے گا نہیں یا مچی ماں چوارے ویدا سر کو تا بناس ہوئے میں ماں چوارے ویدا خود کبھی لوں دکلی تا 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 ناس ہو اور تی خدا خواہ تی بخبر کشما یما دوی ته چا خبر کړی چې الله ما سي کاکان بس الله ته خبر وګ بیا هم بچ کې کوم زه کاکا هیڅ نشته وی دوی پاتې ته هیڅ په ناز د ما استاد وي هغه پیسي هغه ته ویل چې دوی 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 کې ډیر ثواب دی دا بیا دوی ته د بدر کافی ته د ملک د مکی د شیخ په ځلاله ما د ما شیخ په ځواب کې ویل یو کتاب دی نو وی چې صاحب ته ځلاله ما علی سلام نو ګلاس کې نو په پیډو دی پیډو په دې شو اوکه ما سلام علیکم استاد لازم پیلو پا لکیر ہو لنے ویڈیو پوشا جیب کی وراؤ چھونے کہ ماں بے زن چل رہے ہیں کہ ماں کی بک تک نیفونہ بھی اصلا دعا گانی اخدا ہے ختم ہی نو ویڈیو پوشا رہے چھو چھتا ہوا تو میں ماں زلا ہوں یا سری رہے گا بے جلد اس تاسو ارادہ ہوں شوان تاسو سو آبو گو نگر کوس دیتا تو میں تو بابر ایز لکر دا بدر صحابی چھ مڑکا یہ ماں لگیا قوان آ رہے دا تکلیفونہ بھئی دا مسئلہ سانی نلی خودی کہ اللہ امداد بڑیر دیا تھی ابتدا دیا تھا کہ وہ بیا کچھ کو نصیب نہیں سماؤ میں اور یہاں تھا سوچ میں یہ رہے کیا دیکھا نہیں بمو سو بس دی تا تو سو نہ ویسا اے جو بسار بانے سسانی تو بل رہا بان جاتا اندر تو نہیں وہ ہے نو دا وکر رائے گا ہم سن چھتا بیش میں ہم باس اندر جو رہے ہیں پارے اکتے ہی کے اکاد رہا مشران دا مجرمیوں مجرمان دا رہے لیان کو دیا دے پر تدبیر بتا کری کے خلاف جا کر رستو ہوں اور میں ان کو تدبیر نہیں کریں مگر در پر اللہ انسان دیں گے پر بیاس کیا فیصل نہ کھا رہا خوش کر دے ماں حکومت کی طرف حکومت ہو کی شیدار آگل ہے دشتگر دے گئی عمل کو آنے دے گا کہ یہاں کہ آت نمبر 129 سے اشکر دوں آخی رہتا رہا دی پر انہوں اللہ تو ہو کہیں وقرار انہوں علی بانو ظالمین سچی دا خلق کا دشمنان دا گرانی اولم بعد دشمنان بعد تو پتابدا اچھی دل کروں کی دا رسول بس بزیر آلی اولا کا رائز ہے پوک پوکو لکب عیسیٰ علیہ السلام بانے والی پتوے کا مریان تو فلسطین کی پتوے کا رکھا کر دے دا نمانی دے پلے لکب تو دا یہودی دا مریان تو پتوے کا رکھا سامی دا یہودی دے دا دا کاجیانی دے دا دا رہا اسے بات سکو لکھا خیال کر رکھا دو بیا چې په پتون کو دو بیا صدا په نو ور کو دو دوه په بچا د لاندې د غلا کا دو روم بچا لا دې خو سړي په بچا نو وای اگر ته دې دې د دې راکړي نو هغه په کوم کو چې دې قتل کړی شي نو اسی سال ته اته نو دی وته روان شو هغه روان شو چې را دې سال ته بار نه ته چې دې یو د نه کوټه ته لا نو دې یو ته چې امو دې یو سره وو دې بلاو اور دې دنه لا موسیٰ علیہ السلام ہوتا ہے اللہ جو اندے برو تھے جو اگل شکل اللہ نیسیٰ علیہ السلام رسول نیسیٰ کے انشاء اللہ راشی آنا برسی نیشتے رخا نیشتے تھے کنا راکھی کی بس اپانسی کا نبوت اللہ کے شکل اللہ ہوں اگا مشتبی شوہ معاملہ گئی تھا دا رنگ اس طرح بارے کے مال اللہ دا چل کی اللہ بچ گئی دا قبا تھے
أستا شبك كابا بيوان بيان وشم أكبات الستة شو شده؟ دور بسن أجار بسن دلوموز ما أمور مصلحان مور بزلا پر کلا کلا تمشی چی مبالغ کلا بیان کئی نفتر مینس کی داتے یا آیاز یا دوراشی بفارا مبالغ دکلا پورو یا دعاوی یا نوزو یا دفار دین فاتی ادا خیرو کر چا اللہ رمین مزلق زور بقرہ ایک سو ترپا نغراتو گو انتا سو ایک سو ترپا را دیارو سمع قبالا الذين آمنوا استعينوا بصبر تردا دا عمر مسلم ايمان والو استعينوا امدار وجلانا بصبر فتركوا لوقت مشكلات وصلاة المسرة ان الله ما صابرين دارنگ سورة بني تول آدم ربائي قطر آدم ربطالس وي پیندش عمر مسلحا اصول ما دا آدم ورچين تردیار پورن عمر مسلحا دیتا ہی بیا عمر مصلحہ یعنی آہ کاری سلمتی سری پرک لکھی گی اوہ میں ہم بیا من بوکو جاو مزید اور صبر رفیاء والدہ مسکو خانہ دا میں ہم دا اسپراہا دا گنا میں ہم انوان انشاءاللہ موزن بار دو ازانو کچھ موزن